د راپورټونو له مخې څه د پاسه 4 میلیونه افغانانو د تاوتریخوالي او د طالبانو د ګواښ سره سره د ولسي جرګې په ټاکنو کې برخه واخیستله. دا په داسې حال کې دي چې وروستنۍ نتیجې به ښایي د اکتوبر د میاشتې په پای کې معلومې شي. همداشان جمهور رئیس حامد کرزی د بریالیتوب ادعا نه کوي او حتی یو شمیر د انتخاباتو د ناکامۍ خبره کوي. خو په واشنګټن کې د ستراتیژیکو او نړیوالو څیړنو د مرکز کارپو انتونی کورسمن وایي د 3 لسیزو جګړو وروسته دا چې د پرمختیا او د ترکیب په اړه افغانان څه فکر کوي، هغوی په خپلو ټاکنو کې د غربي ډوله شفافیت انتظار نه لري. And legitimacy in Afghanistan. لکه څنګه چې د انتخاباتو له لړۍ څخه څرګندېږي، په افغانستان کې حقانیت په دې پورې مربوط دی چې آیا افغانان امنیت، د ژوند ښه شرایط او داسې حکومت ترلاسه کوي چې دوی احساس وکړي چې دوی ته خدمت کوي او که نه. د دسمبر په میاشت کې د افغانستان په اړه د امریکا د ستراتیژۍ د پلان شوې بیا کتنې د مخه واشنګټن د افغانستان د انتخابات له نږدې وڅارل. کورزمن وایي د انتخاباتو نتیجې به د دسمبر په میاشت کې د ستراتیژۍ په پلان شوې بیا کتنې باندې چې جنرال پیټرایس پکې یو لړ تغییرات په نښه کړي دي کوم اثر ونه لري. په دغو بدلونونو کې د قندهار ښار بهر د طالبانو د پټ ځایونو له منځه وړل، د حکومت د بیا پخلاینې په طرحه کې د طالب جنګیالیو د برخې اخیستنې د شمیر زیاتوالی او د افغان امنیتي ځواکونو د قابلیت لوړوالی شامل دي. If we start setting benchmarks, که چیرې بدلونونه د واقعیت او په سیمه کې د عیني شرایطو برعکس د خپلو سیاسي تمایلاتو په بنسټ وټاکو، نو موږ تقریبا د طالبانو بریالیتوب حتمي کوو، ځکه دوی د سیاسي استحقاق ستراتیژي لري. دوی زموږ په وړاندې په جګړه سره نه بریالي کیږي، دوی زموږ وتلو ته په انتظار بریالي کیږي. د نیو امریکن فاونډیشن کارپو پیتر برګن لوګدی مدیر رئیس د افغانستان حالات سر هغه وی جنرال پیټرایس او سپینې ماڼۍ دواړو په دسمبر کې د ستراتیژۍ د بیا غور مسله یو څه سړه کړې ده. زما په اند دوی نه غواړي چې له هغې نه داسې ستر فرصت جوړ کړي چې ټول شیان وڅېړي، ځکه زه فکر کوم هغوی پرته له دې چې څوک ورته ووایي چې دا کار عملي نه دی غواړي خپل کار ته دوام ورکړي. کارپوهان وایي د امریکا پر اردو باندې ډېر زیات سیاسي فشار دی چې په افغانستان کې چټک پرمختیا رامنځته شي، کوم چې دوی واقعي نه ګڼي او یوازې هغه وخت د مخالفینو د ماتولو ضمانت کوي چې وخت او حوصله موجوده وي. عارف عثمان زوی، آشنا تلویزیون، واشنگتن.